سلامونه او درنښت پام وکړئ د دې ساعت خبرونو ته خو په سر کې هم د مهمو خبرونو سرټک پاکستان یو ځل بیا په افغانستان کې ملکي وګړي مخه وګرځول د ملګرو ملتونو مرستیال ویان ویلي چې د پاکستان په بریدونو کې 13 ملکي وګړو ژوند له لاسه ورکړی او 14 نور ټپیان شوي. The strikes reportedly hit homes of civilians, killing 13 people, including 11 children, 1 woman, and 1 elderly man, and injuring 14 others. د راپورونو له مخې په دغو بریدونو کې د ملکي وګړو کورونه په نښه شوي او په پایله کې 13 کسان وژل شوي چې پکې ماشومان هم شامل دي او یوه ښځه او یو زوړ سړی هم شامل دی او 14 نور کسان ټپیان شوي. موږ له ټولو ښکېلو لورو غواړو چې د نړیوالو بشري حقوقو د قوانینو له مخې خپلو ژمنو ته ژمن پاتې شي. د کشمیریانو ورستۍ پریکړه کشمیریان ورستۍ پریکړه کړې چې خپل احتجاجونه تر هغه وخته پورې جاري وساتي څو کشمیر له پاکستان څخه جلا شي. اور ہم انہیں یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ یہ وطن ایسے میں پھر تعلیم پورے ہماری تاریخ 5000 سال پرانی ہے. یہاں پر کوئی غاصب کوئی قابض کبھی نہیں ٹھہر سکا. ہم پاکستانی فورسز سے کہتے ہیں हमारे पाकिस्तानी مونږ له پاکستان د پاکستان له خلکو او د پاکستان له پوځ سره مینه لرو خو د پاکستان د پوځ جنرالان د کرکې وړ دي او هغه کسان چې د ډزو امر ورکوي هم همدومره د کرکې وړ دي. او په یو بل د ایران او امریکای پراخ بریدونه امریکا د ایران پر ځینو هدفونو بریدونه کړي او ایران بیا په غبرګون کې پر امریکایي اډو او کښتیو بریدونه کړي. متناسب با اون تهدید ما جواب بدیم شدیدتر قویتر کوبنده‌تر از قبل به هیچ عنوان ما کوتاه نمیایم در مقابل نظام سلطه جهانی و این شیاطین عالم به خصوص ترامپ ملعون و نتانیاهوی خبیث. هیچ جای نگرانی نداریم الحمدلله. ما عنایت خداوند دست خداوند بالای سر ماست. اراده کردیم دشمن رو شکست بدیم. ان شاء الله شکست بدیم. دا هم پوره خبرونه د پاکستان تر ولکې لاندې جموں او کشمیر په بیلابیلو سیمو کې د زرګونو کسانو لوی لارونه روان دي او د پاکستان د واکمنۍ او پالیسیو پر ضد شعارونه ورکوي. لارونوال وایي چې په سیمه کې د وروستیو پیښو پر مهال ملکي کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې او د عدالت غوښتنه کوي. همداراز د بشري حقوقو ځینو سازمانونو د امنیتي ځواکونو له لوري د زور او ممکنه وژونکي ځواک د کارونې راپورونه ورکړي او له نړیوالې ټولنې د مداخلې غوښتنه کړې ده. په کشمیر کې د روان تاوتریخوالي په دوام کې راپورونه وایي چې کشمیریانو وروستۍ پریکړه کړې چې خپل احتجاجونه تر هغه وخته پورې جاري وساتي څو کشمیر له پاکستان څخه جلا شي او دا هم ویل کېږي چې د پاکستان حکومت اوس اړ شوی چې د کشمیر د جلا کولو موضوع تر غور لاندې ونیسي خو پاکستان په خپله رسما په دې اړه څه نه دي ویلي. په همدې حال کې د پاکستان تر ولکې لاندې د جموں او کشمیر له بېلابېلو سیمو څخه زرګونه لارونوال په راولکوټ کې راټول شول او د هغه څه پر ضد یې شعارونه ورکړل چې دوی یې په سیمه کې د پاکستان دوامداره ولکه او پالیسۍ بولي. ये हाकिम के सामने बैठी है. ये हक मांगने वाले लोग हैं. ये भीख मांगने वाले लोग नहीं है. مونږ دا خبر په ډاډ سره کوو. په آزاد کشمیر کې بې شمېره خلک وژل شوي. د آزاد کشمیر د خلکو پر ضد دا بې عدالتي او ظلم به درون تاوان ولري. किसी सूरत हम नहीं रुकेंगे. ये FCTC ये चोर चिकेरे हम इनको कभी भी आज के बाद इनका कानून नहीं मानेंगे. लोगों इस कानून को मानोगे.
لرونوالو د هغو ملکي وګړو لپاره د عدالت غوښتنه وکړه چې د وروستیو اعتراضونو په مهال د پاکستان امنیتي ځواکونو د ډزو له امله د راپورونو مخې وژل شوي او ټپیان شوي. हमारी तारीफ 5000 साल पुरानी है. यहाँ पर कोई गासिब, कोई काबिज कभी नहीं ठहर सका. हम पाकिस्तानी फोर्सेस से कहते हैं हमारे पाकिस्तानी مونږ له پاکستان د پاکستان له خلکو او د پاکستان له پوځ سره مینه لرو خو د پاکستان د پوځ جنرالان د کرکې وړ دي او هغه کسان چې د ډزو امر ورکوي هم همدومره د کرکې وړ دي. دغه راز په ورته مهال د بخښنې نړیوال سازمان ویلي چې پاکستاني چارواکو له زور کار اخیستی او د وژونکو ځواک د کارونې راپورونه هم ورکړل شوي. ویناوالو له نړیوالې ټولنې او د بشري حقونو له سازمانونو وغوښتل چې د دې وضعیت ته پاملرنه وکړي او د اغیزمنو کورنیو لپاره د عدالت خوندي کېدو غوښتنه وکړي. په دې اړه د لا بحث په موخه د سیاسي او نړیوالو چارو کارپو عزیزالدین مارج راسره مېلمه دی. مارج صاحب تاسو هم ښه راغلاست وایم. آیا پر افغانستان هوایي بریدونه د کشمیر د روانو اعتراضونو څخه د پام اړولو هڅه ده؟ مننه جناب فایزي صاحب محترم. لومړی تاسو ته تکنیکي همکاران ته لیدونکو سلامونه احترامات وړاندې کوم. علیکم السلام. کسان د پاکستان دا خو حمله په افغانستان باندې دوه ابعاد لري. خو بهرني د پاکستان دي چې برنامه د چې غربي نړۍ امریکا ورکړې ده سیمه نارامه کې بعض مقاصد لکه ایران او روسیه او چین ته خطر جوړول، مرکزي اسیا ته مختلف ډلې راوستل. دا نو د عمومي برنامه ده بیرته باګرام دا څه اما خپل پنجابیان د ځینې اهداف لري. یو هدف خو دا د چې دوی له ایران نه کله چې امریکا حمله کړې ده دوی داریږي ځکه دوی یو څه پروتوکول نه مخکې کړي وو په خواشینۍ سره چې دغه یو پروتوکول یا تړون له عربستان سعودي سره و دفاعي چارو کې دوی همکاري پروتوکول کړی ده. اوس که چیرې ایران په عربستان سعودي حمله کوي پاکستان مجبوریږي چې دغه دفاع وکړي. دا یو مسله وه. بل مخکې له جګړې له پیل نه آسموني څو وارې ټرمپ وغوښته دا ورسره منلي دي چې بیا اسرائیل ته به تاسې سرتیري ورکوي. اوس هم په پټه 18,000 سرتیري هلته دي اما دې وختو کې غواړي چې 40,000 عسکر هلته ولري. که یې لیږي ملت خفه کېږي ته د فلسطین په وړاندې له یهودانو سره مرسته کوي او که یې نه لیږي خو امریکا په فشار اچوي. ځکه دا ابراهیمي ډله چې جوړوي ابراهیمي چې دا ټول سره یو کې دا ټول اته مذهبونه غواړي سره یو ځای کړي ځکه بال ابراهیم خلال دا مذهبونه چې دي نو یو دا مسله ډېره زیاته. بله مسله دا ده دوی قصدي په بلوچستان کې بعض مشکلات جوړ کړل. هغه اړوندونه ډېر په جوړ کړ سیستم ته نږدې بعض سلاو مهمات او رادار دا کې خدله بیا ایرانیان په پوسټ له اختار عمر کوي چې ردی جامله زموږ پاکستان اسلام آباد ته مولي دی بیا لګري سول دینن باندې. بل مسله د ایران د فار دلته تیرا کې آمادګی نشي لګ د دوه چند د باګرام یو سیم ورکه اجونه تخلیقي په دې باندې ډالېږي د غواړي اوس جوړ نشي ایران ضعیف سی بالغه ځکه دوی له ایران ډارېږي. دغه وجوهات دي چې کله په افغانستان حمله کوي کله بل خواته چې دغه مسله پټه کړي او امریکا او دنیا ته وګړي خو مصروفه یم. درېمه مسله د کشمیر ده. کشمیر کې دوه وجوه درې وجوهات دي چې دا کار کوي. یو خپل د کشمیریان لغه وخت نه چې د خپل پاکستان جوړ سه هند او پاکستان تقسیمېده دلته دوه کسانو ته صندوق کې نه خوستلې دوی له ارادې نه پوښتنه ونه سوله. یو دوه ډلو نه یو له پښتنو بلوچونه چې تاسې هند غواړئ که پاکستان غواړئ او یا خپل د پلار نیکه وطن افغانستان یا استقلالیت دا یې ورته ترای ورته ویله چې اسلام غواړئ که هند غواړئ. کشمیرانو سره ورته برخورد وکړي نو دوی ته حق ورنکړه ځکه د پښتونستان په مسله کې په 1998 کې چې بیا دوی په بنو کې په خپلو وینو د خپلواکۍ تړون لاسلیک
میرزا علي اپی فقیر اپی بیا مشر بیا دی مثلا سپین زیارت سره چارسده کې بابېړه مثلا زغاو نفر مسوله او بخې شپږ سوه 10 نفر یې مړه کړل دا کیسې بیا لا مغزي راپورته شوه بله ځکه دوی ازادي ورته کشمیریان هم داسې دي بله له همغه وخته باوجود چې اوسني حالت کې دوی وایي چې دوی اقتصادي مشکلات لري پالیسي اقتصادي دولت سیاستونه غلط دي ته بیکاري زیاته شوې ده نرخونه پورته شوي دي وړه او غنم نه پیدا کیږي دا خبره استعمال موږ تاریخ ته لاړ شو ورې مخکې په 1955 کال کې دلته ډېره زیاته قوي مبارزه اول خو یوه جګړه خپل هند او پاکستان په همدې وکړه په هماغه 1990 کالو کې چې بیا وروسته بیا نو 55 کې سمه جنګ وسه خو هغه وخت کې داسې جګړه وه چې د جموں کشمیر پاکستان په زوره تر واخیسته او دا نور بیرته هند ته پاتې اساسا بنیادي خو دا دین خاله خو په 55 کې ټول خلک راځي چې لوی مبارزه وکړه د مقبول بوټ ټاویل دی مشري کوله چې بیا پاسه د خرابکاري او د قتل په نوم فکر کومه اعداماوه چې په بیا له دار نه وتښتېدل اعدام زندان وتښتېدل بیا بالاخره په 1984 کال کې اعدام کړ چې په جای باندې بیا امان الله خان په نوم یو کس راغی په برمنګام کې انګلستان کې بیا د بالاخره دغه جواب په 1930 کالو نه را دي غوته جوړه شوی و د بیا وخت سره غږ کړل بله مارک صاحب جامع ازادي بخش و اوس هم دلته یو بخنه غواړم یو کانګرې ملي کشمیر ورته وایي چې په جون کې 12 د جون په 2000 کال کې ډاکټر فاروق ورته وایي دا یا فاروق عبد الله ورته وایي د جوړه کې د مطلقاً وایي دوه شوار لري او ډېر پلویان لري دا وایي یا هند غواړي یا خودګردان اوسو په څنګه جبهه د ازادي بخش د کشمیر د ډېره قوي ده او دا دوه جبهې د جبهه د ازادي بخش او جبهه انصار المجاهدین دا مطلقاً شوار د دې داسې مهم غواړي موږ پاکستان لاول ورځ تر اوسه پورې دا خبره کوي څنګه بیا حزب المجاهدین د په 1990 کال کې تاسې شوی د هغه وخت چې برهان وانای و چې بیا هغه په 2014 کې مړ کړ بیا دوی ګورئ دغه د 2000 دسمبر میاشت وه 2015 کال د یو ډېر لوی مشکل جوړ کړ مسله راووتله ډېر خلک او پولیسان یې مړه کړل بالاخره بیا هند مداخله وکړه او پیلوټ و کیسې وسولې دا دوی همیشه دلته خلک خصوصونه سوي دي خصوصا د 1955 کال خصوص راجګېدل یا د بحران ډېر غټ زیات و یعنې دوی زیات نه غواړي او بعضې ګوندونه هم شته چې مثلا پاکستان غواړي انصار المجاهدین د مثلا یا حرکت انصار البراق ورته وایي او بل د استقلال کشمیر د لښکر طیبه چې سره جوړ شوی ده دا اسلام ګرات علي دی بیا دا ډېر زیات دي مالک صاحب دا شی زیات دي بخنه غواړم د هند نفوس پکې زیاته خلک په ټوله کې بله دا د بیکاره سیاست د عدم توازن سیاست د پاکستان دوه مخیزه سیاست هم پښتانه هم بلوچ هم کشمیریان تر پوز راغلي بله بیا دې کې دغه نور ډله په هر صورت دوی خپل ازمایښت ورکړی ده داسې قاطع غوڅ نه دي بارم کشمیریان بیا ډېر خطرناک دي دا ډېر پخوانه ده کله چې افغانستان څه رنجیت سنګ سره هم ډېر قوي جنګونه کاظم خان چې هلته و یا رحمان خان هلته و هلته ډېر دراني قومونه هم څه د کلتورانو حکومتونه کړي دي په هغه وخت کې هم دوی راجګېدل حتی په هغه وخت کې چې نیپال و مثلا بعضې نور ځایونه له سریلانکا له هند جدا کېدل یا د یو بل و څه ورته وایي د بودا چې راغلی و خو دغه جون هغه وخت هم دوی غږ پورته کړی چې موږ هم مستقل کېږو مارک صاحب د دغه بلې موضوع دې اړخ ته راشو دا ډېره مهمه ده په افغانستان کې او کشمیر کې د پاکستان پوځي رژیم له لورې د ملکي وګړو موخه ګرځول د امنیتي ستونزو حل دی او که د کړکېچونو پیل نه پاکستان کې متاسفانه یوه خبر د دوی دغه برخلیک بهرنی کورنی سیاست دوی په لاس کې نه ده مشکل لوی دلته ده و که بیا دغسې خیزکونه راپورته سي خلک راجیګ سي وارې خواته مشکلات جوړ کړي بیا هغه څوک چې دې کې صلاحیت لري د دې برخلیکو هغوی بیا خپل هغه کې پالیسۍ کې تغییرات راوړي ورته وایي داسې وکړي بله دا کار کله که پرویز مشرف یو وخت راغی بریتانیا ته او امریکا د جوړ ته دوی ته دا ومنله چې موږ غواړو چې د فدرالي تر څنګ ولسمشر ته واک ورکړو بیا هغه ورته امضا وکړه بیا د لا ډېر واکمن ولسمشر یا رئیس جمهور په پاکستان کې پرویز مشرف پاتې
چې ټول واکونه واخیستل. بیا د دغه نه وروسته زرداري بیا بېرته کراکره لرې کړله. یعنې دوی دا واک نه لري. او دا کشمیر هم که هند ته ورکول کېږي دا د غرب فیصله او دا ورکوي. دا په ټولو دلیلو باندې ورکوي ته موږ غرب ته دا سیاست چې دوی اورو. دوی وایي دا کشمیر د چین په وړاندې نشي راتللی پاکستان. دوهم دا منطقه لږ ستراتیژیکه ده، ته غواړي چې قوي رادارونه باشه ناست او دا که پاکستان بیا پاکستان ریپورټ وکړي په پاکستان اعتبار نه لري. نو بنان دا باید هند واخلي ځکه هند یو مقتدره بانفوسه هېواد ده، دی د روس او د چین مقابل کې درېدای شي. دغه شیان چې شروع شوي دي یو وجه همدا ده چې غواړي دغه نور نو هند ته تسلیم کړي او دا سیمه تر پاک پاکستانیان کوشش کوي فعلا په دې حرکات واساب چې ما ویلې انصار مجاهدین ته ډېر صلاح مهمات یا لشکر طیبات یا بلوز ډېر صلاح ولېږلې. اته ویډیوګانې به تاسو هم لیدلې، رقم مخصوص فلانکوچ رقم موټر و دا لوی دا ټاک و چې کامل خلکو دی حرکت انصار البراق دا ډېر زیات جبل دا نور چبي چې دي دوی سره کومکونه وکړل. دا خپل دغه لشکر طیبه مستقیما له جماعت علما دغه مولا تنمیږي مشري چې کوي فضل الرحمن مولانا فضل الرحمن او اولادي له طریقه ډېر پیسې ورکول کی. دا اوس وایي چې خپل دغه ویان د وزارت خارجه د ویلې چې دغه غمیزه پاکستان په دې جوړه کړي د تسوالان تفصیلو پیسې دی ورکړي. او کشمیر بیا یو نشایده چې ډېر ښایسته آباد ډېر چینی او ډېر ښه برسات باران نه دالري، خو متاسفانه چې زراعتي ځمکه ډېره نه لري ځکه دا ککړه په کور په ځمکه ده. داسې هغه دي مالداره خلک دي، مثلا ډېر زیات څاروي او مرغان د مرغیو غوښه د چرګانو دا شیان ساتل کېږي او نورې میوې لري، باغونه قوي لري. اما ځکه دلته د وړو د غنمو د غلو لږ مشکلات هم دي لپاره دي او پنجاب دا حکومت نه وسره. مالی صاحب یو بل ځانګړی هغه تذکره وګرځو د پاکستان پوځي رژیم که په کشمیر کې دی که په افغانستان کې دی ولې د سیاسي او ډیپلوماټیکو لارو پر ځای پوځي ځواک کاروي؟ نه دا خو واک نه لري. ما وخت عرض وکړم دوی دا شی نشي کولی. دوی هر شی ګوره د جنرال امید کولو ویل د منګه چیف افسر ویل واشنګټن نه ټاکل کېږي. خپل دوی اقرار کوي کله چې دوی متقاعد شي اقرار ګوره پر مشرف دغه د افغانستان د جا ټوله قصه واضح کړل او مجلس کې ناستو مور تر څنګه ناستو سار چایم کې ټوله قصه او څنګه مجاهدین څنګه جوړ کړ، څنګه سپین ماڼۍ ته وړل، څنګه نیابتي جګړه وکړه، بیا بنظیر بوټو دا قصه په سرات باندې وکړه. بیا د خپل دغه چې مړ کې سمیع الله احمد کڅن د مولانا و دا د مدرسو مشریم کوله دا دام یو قصه وکړه. ومي بیا کله چې هغه بابر و جنرال بابر یا اختر منیر لا بخنه غوړ عبدالرحمن اختر دوی دا نشته کړي دا ټول شان بیا دوی فشاکي یو وخت قصه شدید دا خبره ټول کې کړي دا چې موږ واک نه دا شان په موږ تعمیلي او ایمل ولی خان دا څو ورځې مخکې ویل چې پاکستان جنگ ونه کې په سیمه کې د څو بودیجه نه کبداري اختیا وای او دته مستقیما پیسې سعودي ورکړي. ټول مذهبي او جادي ډلې ته پلي چې دي په غیر مستقیم توګه شاته امریکا او غرب باندې پیسې سعودي ورکړي. سعودي د کې یو اداره په نوم ادارې عالم اسلام دا چې یو ملي یو غټ شخصیت مذهبي هغه ته پیسې ورکړي. وخت ته هم په دې مسایب ته ورکولې دا الازان او دا دغه دوبندي وو مثلا دغه درې دونو دا شان ټول اسام دی جوړ کړی دي او دی بودجه ورکړي سعودي. بیا نو تبلیغات د سعودي په نفع دا خپل چې بیا سعودي هر څه کار معامله له يهود سره او کفر بل سره بیا نو دا شیخان مولایان د فتوا نشي ورکوي چې پیسې ورکړي. دا پروګرام په پاکستان کې عملي کیږي د اسلام په نوم د دین په نوم د بل په نوم مرګور د اسلام سره د دین سره اخلاقي فساد ته د رشوت د قاتل په اسلام کې خالدل چې څوک یو مملکت او څوک راپور سي تیار راسي یا لته او بیګنا کسان په بل مملکت ولي ګورم دا خلاف د ټول نړیوالو اصول ده ول نړیوال حق نو تکي ځکه د نړۍ لاس پکې ده دا کار متاکي مثلا ول نه راپور ده کې دا جادي او مذهبي خلک ول فتوا نه ورکي. افغانستان چې ټاکس ونی به شړه قبل فتوا را لیکل کیږي یا افغانستان کې چې وادي خبر نه سي د دنیا ټول کټيږي باندې ته ول کار نه کوي. دا ټول چل نه د کشمیر مثلا چې دا جوړه شوی دا ورکي هندستان ته دینه ساتلای
او نور خپل پاکستان د ګول خپل جوړي ځکه کور مو ودان ورسره عسكر اسرائیل ته امر سوی چې اسرائیل ته ورکړه د متاسفانه هډو دا سمونیدو خو جاسم دی سره منله مخکله جګه اوس په دې مسله کې بند یو دی سعودي کې شاید تاسو عملی مو کې او فکر پام دی وسه زه خو دلته په جنگ کې څنګه کوم دا مشکلات مو دا شیطان ملک پاکستان کې کور مو ودان د سیاسي چارو کارپو از دون مارج په خبرونه کې ملګرون څخه نړۍ مننه کور مو ودان د یک تلویزیون قدرمن او معزز لیدونکو زما خبري سرویس پام دی ځای پای ته ورسه تربیه خې چاره